سلام هیوادوالو په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او د لمر ټلویزیون نه کنګینه خپرونه تر پای پورې وګورئ. هیوادوالو لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ خپرونه خو تاسو ته معلومه ده چې موږ په خپرونه کې همیش ډیر تکړه تکړه د خپل د هیواد د هرې برخې میلمانه هم لرو. خو د میلمنو نه مخکې هیوادوالو یو شی ویل لرم، کوشش وکړئ که غواړئ چې هیواد مو د سیالانو سره سیال شي نو خپل په اولادونو او خپل په کورنیو تعلیم وکړئ. هیوادوالو کوم سړی چې تعلیم کړی زه به د هغې ستړي مشي تاسو ته وښیم چې هغې سره کم ستړي مشي کوي، او کومو خلکو چې تعلیم نه کړی هغې سره کم ستړي مشي کوي. وروره څوک چې ہے چا چې تعلیم کړی لر نه چې وګوري وروره خی خیرت ده، کورنۍ محترمه ښه ده، خیر و خیرتی ده، څه خدمت درته وکړم، قربان دې شم، ډیره مننه. دا ډیر په آرام او ډیر په عزت باندې یو ستړي مشي کوي خلاص. هغه خلکو چې ورو تعلیم نه کړی ورو اول خو پښتن نه کوي دغه سړی ملا جوړه ده عملیات کړی خدای مکه تکلیف لري یو ځل دې رانی شي چیرته ورو کړ کې عید یو زور درکي چې څومره ځان سوسته عید بل زور درکي ابل وی والا که زو بل دې کو چې شې مې کړی ستړي مشي مرته کړی او بوکسم بالای درکي. نو دغه سي ګوره کم خلکو چې تعلیم کړي هغه چې کله د ټلیفون شمیرې اخلي ډیر په اسانه اخلي وای شمیره وای 0 15 43 9 68 کر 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 وی لیکي. هغه خلکو چې تعلیم نه کړي یو شمیره په شپږ ساعتو کې نشي اغستلی وای وای شمیره وای وای 0 15 43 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
راغې ورته ویل وروره دا یخچال په څو ده هغه ویل زه وروره زه زه په بې تعلیمو باندې نه خرڅوم چا چې تعلیم نه کړی زه هغې باندې نه خرڅوم زه سړی راغلی ده بیرته بیا یو دورې وهلې ده خولۍ ملۍ برابره کړې ده راغلې وای وروره دا یخچال په څو ده هغه ویل یو ځل یې ورته ویل زه په بې تعلیمه نه خرڅوم سړی را پاتې شوی ورته ویل وورورې دا ته څه پوهېږې چې زه بې تعلیمه یم هغه ویل ته لیونۍ خود بې تعلیمه یې ویل څنګه ویل دا یخچال نه ده دا تابوت ده ته تابوت یخچال نه پېژنې هیوادوالو هیوادوالو لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده موږ همېش په خپرونه کې ډېر تکړه د هرې برخې میلمانه لرو نن هم له نیکه مرغه داسې یو ځوان داسې یو بااستعداده ځوان ټولنیز انسان ده او ډېر تکړه شاعر لیکوال ده د یو جیک چک چک سره راغواړو دا چې څوک ده تاسو د هغې د چهرې سره اشناستی وای لیلا په غره باندې کرلې سره ګلونه لیلا په خیر سلام علیکم حکیم برام جوړ تازه تکړه راشه دلته و وروره ما میلمه وخته ته پکې له کوم ښار راغلې ډارېږم میلمه ما ته بس یو څه کارې درلوده نام خدا آمادگی خپرونې ته نیولې ده ښه راوه شي ورخطا کېږم خیر ته لاړ شه برابر خانه خپل ځي ته هیوادوالو لکه څنګه چې حکیم برابر راغی تاسو ولیدو دغسې به خپل میلمه هم راغواړو څوک راځي خپرونې ته تکړه لیکوال تکړه شاعر او هغه څوک چې خپل ټولنې ته منډې او خدمت کوي وهي د یو جیک چک چک سره راغواړو څوک راځي عنایت الله دیدار دیدار سے محترم ستڑے مش بخیر راغلی دیدار سے محترم دغه چوکۍ ته کینه هر کله راشي خدای دراوله اول د هیوادوالو سره ستړي مشي بیا خپل خبرې کوو سلامونه د به احترامات او ډېر ډېر عاجزي قربان دشم دیدار سے محترم په پیل کې دارا ته وای چې مالداری دې ډېره خوښېږي او که ملنګي یاره هغه رحمان بابا خبره کړې وایي چې د دلبرو صدقې لاره یې غواړم هسې نه چې په دنیا پسې ظهیر یم نو خبره دا ده چې الفقر و فخری خبره هم راغلې خو هغه ځای کې د فقر نه مراد هغه د تصوف خبرې دي نو په مجموع کې هغه مال چې سړی ګمراه نه کی هغه مال چې د سړي نه ظالم جوړ نه کی هغه مال چې هغه
تاسو د تاریخ په اوږدو کې کتلی شئ که نه چې ټول فسادونه شیان معلومو کړي دي. بالکل. یا لکه که موږ وګورو د نړۍ په دغه نږدې تاریخ کې د باروت او د وسلې د ایجاد نه وروسته همدغه د مال راجمع کولو په دا ټولې نړۍ کې اور بل کړی دی، نو که هغه اړخ ته ځي بیا خو ملنګیښه ده، که نه نور مال دنیا ژوند دا د خدای ورکړي دي او دا ساتل او پالل غواړي. دیدار صاحب محترم، شاعران همیش خپل تخلصونه عجیب و غریب دي، زخمی، جگرخون، دلشکن، کړېدلې، زورېدلې، دی کیسه کوم راز چې ولادت سي دغه شاعری چې کومه ده، دغه شاعران خلک چې دي، زه به د ابن خلدون یو خبره درته وکړم، هغه ویلي و ټول خلک شاعران دي. بالکل. خو څوک ګویا نه دي، څوک ګونګي دي. اټ مین د هر سړي کیفیت د شاعر دی، د هر سړي په لاشعور باندې یوه خبره را پریوزي چې دی وکړي خو هغه نشي کولی. نو دا دی چې دا د انسانانو مزاج دی، او په دغه کې چې بیا دغه شاعران حضرات کوم دي، دا معمولا لږ حسن پرستی خلک دي. نو هغه چې کله هغه د عشق، هغه د مینې، د جهان دایرې ته ننوځي، او په هغه ځای کې چې د ده کوم تخیلي جهان دا باد کړی دی، هغه جهان چون دی نشي پیدا کولی که نه، نو هغه کې ضروریږي. او معمولا دغه ابتدا کې چې کوم ملکان شاعرۍ ته راځي، دغه شان تخلصونه ږدي، بیا معمولا موږ کتلي دي وروسته چې لږ سر خلاص شي بیا یې بدلی دا تخلصونه. نو شته دی، قسم قسم دغه شته دی. دیدار صاحب محترم، هیوادوال وایي دغسې کوم شاعر و، وایي تخلص زخمی و، بیا په یو بجه د شپې راغلی، د کوم همسایه کور ډبولی، ډبه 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 ډبه، هغه ویل څوک یې؟ ویل زخمی یم. اول لور او بخدا یې منکور د شفاخانه مخې ته. هغه یې څه کوي شیر جانه؟ د ستاسو او د دیدار صاحب په اجازه قربان دې شم. نو موږ باندې خو دغه شوقي ګل ډېر ګران دی یاره. دا شوقي ګل دې ویلې دا چیرې ده؟ را به شي. خو دغه نه مخکې د دې یوه ټوکه ده چې ورسره یو ورځ تللي وو، داسې کلی دی، نو بس جنګل دی، همدغسې ونې دي، واو بوټي دي، بس یو ښه ښایسته چرۍ ټوپک یې ځان سره را واخیسته. آفرین. ما ته ویلې حکیم برابره راځه چې نن د خیره ښکار ده، ښکار ته لاړ شو چې څو دانې مرغاوۍ او څو دانې څخیم او توتکې دي که چې دي، دا بهته و بس لاړو. ښه روان یو چې یو دمې ده خپل دومیله چرۍ وو سره، ته وایي غلی شه، غږېږه مه، چې دا ټوپک یې همداسې ونیوو چې دا درات شوه. خیر مالی چی شوه؟ څو دانې دې وویشتې؟ وایي وو خو مې ویشتې دوه دانې، خو مړې شوې اوس والوتې. وا هیوادوالو، ډېر خوږ انسان را سره خپرونه کې دا دیدار صاحب. یو شی ده، تاسو پاتې شئ د خپرونې سره، خو ډېرې خوږې کیسې پاتې دي. هیوادوالو کنګینې ته ډېر تکړه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شوقي ګل په خیر جوړ تاسو ته خیر شه شوقي. السلام علیکم تاسو دواړو ته. په اجازه دي، وخت ډېر کم در سره دی، ګي باندې دی، له خیر سره یو شیر بدل ته ډالې کوم. ډېر اسه لګ دي چې محبت دي چې ګوله. السلام علیکم. وز شیر اي شیر لاله دي په خیر. خبر دا چې کې جوړ وز شیر وایا په دواړو سترګو ارشاد په زړه باندې بیا خسته بهار راغلی دی. په زړه باندې مې بیا خسته بهار راغلی دی، او دیرې ته زموږ پیر صاحب دیدار راغلی دی. غمونه مې د زړه نه په یو دم کې پوپانا شول. غمونه مې د زړه نه په یو دم کې پوپانا شول. بانډار د کنګینې ته مې نن یار راغلی دی. یو وخت کې مې داسې خیال کوو چې نشته را سره، خو ښه دی چې شته. وایي په خیال کې به دیدار یو دم څرګند شو پردیسۍ کې. آفرین. په خیال کې به دیدار یو دم څرګند شو پردیسۍ کې. وطن وشو ډاګو ته مې افشار راغلی دی. د ډېرو صفتونو
کمای په یار کې نشته واه د ډیرو صفاتونو می کمای په یار کې نشته ما زړه چې په بیللې ډیر خاکسار راغله هر کله راشي د زړه نه خوشاله شو یار شو کی ګولا راګه دا غاړه چې څومره سړی توپ در کې ده کنه چهره خوشه کا چې میلمه ته څومره عزت ورکړه خدای دې عزت ورکړه یو خبره بولم پاتې ته چې بیا دې چې دی واچو کی ګولا شیر جنگی درتا زمزم شاغه دی گئے بار دیکھا او دیدار سے تو خمنگ مخ کی ویلو چراش نہ پیغم چال کچ بل مکڑے بے جو جماعت دے دے کمزور ہے کمزور ہے دے دا غل دے سی لک پاستا زان خوش کی دے یارا شو کی گلا لک پاستا زان خوش کی شو کی گلا تے جوان دے تخبل دا اکی سے می پی خود اکی سے اکی سے تے مرگی دے یاد لارس دا دے دا ورتے ویسا برابر خان حکیم صاحب صاحب پختنی قربان دیدار سے محترم دارا تو دسڑنا چې د خسر کر روډي ډیر خواندر کې خپل کوي ولی چې کله د خسر رو وي خلک وي چې خسر کر شلغم د غوخي مزه لري ولا زما غم دا دی چې زما د خسر کور لري دی چرته بل ملک کې نو زکه تاسو ته ما چې ټول یو ظلم نه امتلې الته نه تلې نه متاسفانه ها ها شوقي خلاړ برابر خان کې تازړي چې دې دار صاحب نه وړه کې شیر واور څه خوان بونه کی الله زه خود دې دار صاحب د پخوانه د شیرونو شوقي ما شوقي پدې ما شدا په یو خاص انداز شیر وای راځه وای وو وای دې وای دار صاحب پکړه دا شیر واور دا یو شعر ده د دین وان د حي على الفلاح و چې ما وحشي له خوب کې راشه ما وحشي له خوب کې راشه د هوش بلړی و راکا ما وحشیلا خوب کې راشه خوب کې راشه د هوش بلړی و راکا په خیمانه مې د سترګې محمد ما زما کړه او لاس او خپې مې کړې را غونډې لاس او خپې مې کړې را خپلې باغیشه مې تندې ده زړه زما هوس زما ده جون پردې اختیار پردې ده مال نوې وجود را کا غزوړ مې لې ونې ده منتشر يم ټول بنشم اور بلیږي خور لوګې ده او نور په خپل وجود کې پټ شم نور په خپل وجود کې په خپل وجود کې پټ شم خلاصونه مې ښکار شي تناسب را کې پیدا شي اندامونه مې ښکار شي او ستا شارح سترګې سشوې ستا شارح سترګې سشوې زما موټی کې ابهام ده حجابونو دیوالونو په ما کړه ټول ناکام ده تا خو سپین سحر خور کړه زما مخ باندې ناکام ده تا خو سپین سحر خور کړه زما مخ باندې ماخام ده او چې اسره دې ذات نوي ژوند خو نه ده انتقام ده او دا چې چپ او حیران پروتم ډیر ښه ډیر ښه چپ دا رسول خدا ته یو پیشکش دی او پیرزوینه ده چې دا سه چوپ او حیران پروتم ستا په در کې محمد لکه جون چې سو کی سار کی چرته غر کې محمد دیدار صاحب ډیره مننه قربان شم دیدار صاحب محترم ته یو عزیزی لګ در خبر شوی
وی په غیبت کولو کې د چین نه مډال راوړې چیرته وای چې مېرمن غیبت کوي کله کله پکې ونډ اخلي یار انسانان یو دغه سي فطرت په لرو او بل دای دغه د انسان نچر فطرت او د شیان ته په کتلو سره کنه د انسان په اندرون کې ځینې عقدې ځینې کمۍ دغه کمۍ که د په نورو خلکو کې وګوري دی لږ راډاډه شي نو په غیبتونو معمولا هغه خلک خوشحالیږي چې د هغې په فطرت کې د هغې په نچر کې د هغې په طبیعت کې د هغې په ماحول کې د هغې په وجود کې سخامۍ نو دغه بیا چې بل څوک د بل چا دغه کمۍ بیانوي یا دی په خپله لګیي د چا غیبتونه کوي نو دا ګویا په یوه نه یوه طریقه باندې د خپلو عقدو اشباع کوي. مثلا زه مثال درکم، ټایم کم دی، فرض که د فرویډ د اودیپ عقده یاده کړه. د اودیپ عقده دوه نیم زره کاله یو پخوا یو سړی په یونان کې و، اوډیپوس، هغه به دا افسانې لیکلې، لنډې کیسې به یې لیکلې. په هغه افسانه کې هغه داسې راځي چې فال پاچا خوب ولیده، تعبیر کوونکی راغی او باچا ته د خوب تعبیر وکړه. ورته ویلې چې ستا زوی به ستا باچایي ړنګوي او ستا له ښځې سره به نکاح تړي، اټمین له خپلې مور سره. نو هغه باچا حیران شو چې یاره دا څنګه امکان لري، خو بالاخره چون د خوب په اړه روایتونه ډېر قدیمي دي، د حضرت یوسف علیه السلام د وختونو نه مخکې هم خلکو د خوبونو په تعبیرونو باندې باورونه لرل، نو هغه داسې چل وکړه چې دا خپل زوی او خپل عسکر ته ورکوو چې دا یو ځای ته یو سه مړې کړه. نو هغه هغه بچی وړی دی، یو ځای کې خوشې کړی دی، د وجلو زړه یې پرې نه دی شوی. یې په زړه کې ویلي چې یاره دا باچا دی، اوس به په جذبه کې راغلی، سبا به رانه زوی غواړي، هغې نه بهتره دا دی چې دی خوشې کړه. نو هغه راغټیږي او بالاخره دا پهلوان ترې جوړیږي او ګلډیټر د تورې واره او بالاخره د باچا په پاچاهۍ باندې راځي. باچا پاچاهۍ ړنګوي او د پاچا له ښځې سره نکاح تړي، اټمین باچا په لوی لاس هغې ته زمینه مساعده کړه چې دا زوی لرې که کنه، نه مور سره به یې ولې نکاح تړله. نو فرویډ دې ته بیا د اودیپ عقده، د اودیپ د عقدې نوم کېښوستلو، چې دا عقده په ماشومتوب کې او دغه شان په انسانانو کې په ترتیب سره راپالل کېږي. یا لکه زه یو مثال درکم، ځینې خلک وایي یاره دا پلانې مې هسې په هسې بدې سیږي، سره له دې چې نه به هغه سره تعلق وي، نه به سره معامله وي، نه به کوم مشکل وي ورسره، او چې هر څومره سوچ کوي په دوی به د سر نه خلاصېږي چې یاره اوس ده سره زما دغه ماته څه دغه را رسولی دی چې زه دا وایم چې یاره دا سړی زما بدې سیږي. نو د سایکالوجي معمول بیا دا دی چې هر څه ریښه ماشومتوب طرف ته ځي. نو هغه که ته ماشومتوب اړخ ته لاړ شي او مکمل د دې ریکارډ وګورې، په ماشومتوب کې به یو څوک داسې و په همدې څېره یا دې ته ورته چې له ده سره به یې کم از کم بد کړي، دی به یې والی، دی به یې زورولی، نو دی چې راغټیږي په همغه څېره خلک یې بد ایسېږي. نو غیبت دغسې یو شی دی معمولا انسانانو ته چې خوند ورکوي، وجه یې دا دی چې دوی دا د خپل شخصیت پرده پکې کوي او ده باندې خوشحالیږي چې یاره که زه داسې یم هغه بل خو هم داسې دی. او د کامل فطرت والا خلک دا نه کوي. رسول خدا پې هم خبرې کړې او قرآن وایي چې د خپل مړه ورور چې غوښه چې ده دا خوړلې. واقعا چې هېوادوالو باید د غیبت نه ځان لرې وساتو. یو شی د هېوادوالو کیسې خو ډېرې روانې دي او خوږې خو کیسې لا پاتې دي دیدار صاحب سره، خو یو خبره ده، لنډه وړکۍ غوندې دم اخلو، پات شي د همدغې کنګینې سره. بیا هم ښه راغلاست هېوادوالو خپرونې ته او کنګینې ته. ډېر تکړه با استعداده ځوان موږ سره مېلمه ده په خپرونو کې. دا راته وایي چې دیدار صاحب محترم، ځینې وخت چې موږ لیدلی یو بوجۍ موجۍ وړه دي پیشایي، کله د غوړه غوړي په لاس کې نیولي، کله د بوره په لاس کې، د غریبانو سره کومک کوي، د غریبانو د کومک ډېر شوقي. که د فیسبوک د عکسونو ولې فیسبوک ته ځینې خلک د عکسونو هم کنه، یو دانه ډوډۍ ورکوي شپږ پېته عکسونه اخلي کله ځان کړو. نه، اول خبر خدا ده چې موږ چې کوم ویډیو کوو، عکس کوو، هغې مخ بلر کوو قربان. او د ویډیو په وخت کې د مرکې په محل آوازونه بدلوو،
صرف دغه رسول دي بالکل دویمه خبر دا چې زه ولې دغه دغه فلټر راغلم یا دغه فاونډیشن چې موږ جوړ کړ د زمونږ استادو د لوی مبارز خان عبدالغفار خان بابا په نوم باندې چې په باچا خان باندې یادیږي دغه فاونډیشن او دغه فاونډیشن به زه دلته یادونه وکم چې زموږ استاد خپل فاونډیشن دی او د لرې پښتونخوا چې کوم باچا خان مرکز دی له هغې سره څه تعلق نه لري نو بنیادی اصل پکې هماغه و چې رسول خدا ویلي و چې خیر الناس خیر الناس و من ینفع الناس په انسانانو کې د ټولو نه بهتره انسان هغه دی چې د هغه بل انسان ته نفع ورسیږي ګټه ورسیږي نو دا ګټې بیلابیلې بڼې لري اټمین موږ مشوره یو چاته ورکو ګټه ده حتی مسکا د چې چاته وکړله صدقه شوه د هغه په فطرت کې بدلون راځي مزاج ورسره ښه کېږي دا خیر ورسوو نو بیا د خیرونو خپل زمانی اړتیاي ضرورتي لکه قران دې تم خیر ویل د چومیت الحکمت فقط او تی خیرن کثیر هغه چې چاته د حکمت د پوه نه برخه برخه ورکړې شو نو بل شکه چې دې سړی ته ډیر لوی خیر ورکړل شو نو دا ماچ کله په افغاني ټولنه کې ولیدل په دا معاشره کې مې وکتل نو ډیر خلک داسې وو چې هغه د بے انصافی ښکار شوی وو زه نه د چا نوم اخلم او نه کومه ډله خلک خیمه چې دغه کټګوري خلکو بې انصافي کوله خو معمولا چې دغه ویش په کېده د شیانو په دغه کې لږه ډېره بې انصافي وه نو بیا موږ دا ښه وګڼله چې د خان بابا عبدالغفار خان بابا چې په باچا خان باندې مشهور دی د هغه د عدم تشدد فلسفه ده نظریه ده لاره ده او هغه د په دغه افغاني جغرافیه کې ډېر رنګ او اثر لرلی دی او ټولو ته محبوب سړی دی نو دا هغه نوم هم انتخاب کړو د هغه نه وروسته هم بس یو سټارټ واخیست او د دې سټارټ هم ډېر عجیبه و په دغه شروع کې زما یو ملګری دی ستاسو ملګری دی عرفان احمد زین دی په بهر کې و ده به کله کله ماته میسیج وکړو چې یاره دومره پیسې مې در ولېږلې دا په دې غریب وویشه ورسره متین عزیز فرض کا ورسره حکیم ګل رحیمی ورسره متی الله پیغام و همدغسې ګڼو ملګرو دا دغه په سټارټ کې همداسې کول نو یو وخت کې چې دا شی ما وکتو دا د وخت ضرورت مې وکتو نو او دا نوم د ایښودو ته ما په خیال چې اړتیا نشته دی خو بس یو کوشش دی خلک یې کوي خو زما د نورو خلکو به پکې نور هدفونه وي خو زما په دغه نوم ایښودلو کې هم دغه هدف و چې زه کله یو کور ته ځم سروې کوم یا یو چا ته یو شی ورکوم نو موږ چې هغه ځای نه معمولا راوځو بیا موږ ګورو هغه خلک خپلو کې سره وي هلکه څه موسسې والا راغلي نو فرد نه دلته لګ راسه یاره یاره د دې حکیم صاحب یو کیسه ورته وکړم یو وخت کې دا حکیم بډه ورته وایي که نوي اډه ورته وایي که نه نوي دا کمی شروع کړی وه پوه شوې ما ته وایي ورکه دې خو راتم شه مله چې وته راشه تا کې ډېرې ګوتې دي باندې چې ګوتې دي چې ورسره کېنسم ګوره ته به داسې سر دې نه ګرځي در باندې مالې وګرځي بس دوا یې راکړله چې کور ته لاړم ور چې کپسول خاصوم ټولې پخې خښتې دي وګوره دغه خلکو سترګو کې خاورې وشینده زه یې هم شیندلی شم همدغسې یو وخت کې موږ دوبۍ ته مزورۍ دپاره تللي وو یو ملګری مې خارجي وو همدغه شاوخوا ملکونو کې و ما ته ویل راځه چې لاړ شو یو بوتل در باندې وڅکم چې هلته لاړلو بس یو یخ شربت هم وڅکې بېرته چې راکته کېږو ما ته یو دم داسې لاس کې چاکلیټونه وککونه وای دا وګوره دا د لالا کمال دی دی کو وای ملکیای وای دا ککو دی چاکلیټ دی وای نه دی امنیتي کمره پی پوه شوله نه ته ساده ګل پی پوه شوله نه دغه دکاندار پی شوله شاګرد پوه شو ما وای دغه د ونډو شوړه مې وله مالې ته راځه سړی مې د لاسه کلک ونیو اوس په لاره کې زهرېږې چې چېرته مې بیا مه مې ورته سپاره مالې زه دې نه سپارم ابا ماره کمال دی کوبایي شوقي ګل هم شوقي ګل ته هه چې لاړم بس دکاندار ته ورسره ناست وم مالې ماما غواړې چې وجهادو در باندې وګورم وای ولې نه راشه کنه خلک هم راټول شو شاوخوا
هغه د کاکاو بوتل من را دی خو تا کچ کی خود د میز پسر یو سپین کور ورو خرا بل پینځه در م سر پسر وخړل وای نو جادو مونږ ته وخا د کاکاو نه اخلاص کړل مونږه مال وز دغه چکړې چې دی زما د دې ملګری د جیب نه راو باسه ګراس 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 چې چکړې راو وته سر کې بڑا کې راو وته ټول راته چک چک وای ولا شوقي ګلا دیګ بخار دی لکه چې غږ وکړه ته لاسه چې زه د دیدار صاحب فال وګورم فال می ګوري بالکل کی اجازه دی حکیم برابر خانه قربان چې دا فال ګوري دیدار صاحب تکینه زه مې چې دینه مخې چې فال وګوري ښه د یو لنډا او کشکی ښه دم اخلو ای وادوالو پات شي چې دیدار صاحب فال کې حکیم برابر چې پیدا کړي او کنګینه تر پای پورې وګوري سماده یا هم خراغ لاسی وادوالو کنگینی تاو دو برابر خان فال تا دیدار صاحب خیلی میرابانی و که تو بس که زم دلتا چان که دیکی خان یا اللہ خیر فال کی چیش ملی یا بسم اللہ نام خدا نام خدا یار یار چی چک فال دی چک که استا فال دی دیدار صاحب دغا خچه وای زن وای ما خط وای چه دیر مجنون سړی دی عاشق غریب نواز دی دا یو کار دی او زړه کې ګرځي چې خدایا استی و دارایی را که چه پده مظلوم ملت بانه و بشه ما غریبانو دا یو آفرین چه بیا با او ایچه دام دست دا کنا بل نپویگم چه دا مثبت پایین دی یا منفی هر جمعه مینیگی هر جمعه مینیگی جلی خبری نه نه آقا زانو نشم ویلای آقا دا دیز رو پویگی او پاک اللہ چی بسی چی مینی گی جمعگی مینی گی خوافتی ورازی بس فکر پریشان شی یو شیر ورطا را شی و بس پا موغا شیر ویلو که غرق شی او بل دا چی زرکی پا دا غوثنی چارواکو بانیم لگ لگ دا سی کلا کلا زره غواړي چې بیا وزای کې تشویق کې یو ځای کې پینیو کې وکي البته په شیر کې خو بیا وایي چې حالات نازک دي یا نه چې څوک زموږ نه خپه نه شي ځان غلی نه شي حکیم برابره ماته د یو ټوکه په یاد دیدار صاحب محترم وایي د چا ورور مړ شو ښه د چا ورور مړ شو ولای یو ټوکه ماته مړ بیا هغه ته مې نو ول ته ټوکه وایي ورور پرېږده چې دغه فعال چې هغه خو باسې وایي چې دغه ځواب مونږ ته وایي فعال وچلو که ته ټوکه وکړه زه بیا ټوکه او جمع د دې فعال خبرې یو ځای کوم سره وایي دغسې وایي د کوم نشې ورور مړ شو ښه هېوادوالو د نشې ورور مړ شو بیا وایي هغه نشې ته ویلي چې هغه ملګرو چې وایله که دا ورور دې مړ شوی ده په شفر کې ګوره کور ته لاړ شه د سیاسرو زړه نازک وي په شفر کې بابا چورور مې مړ ده هغه ویل ته بې غمه یې دا نشې راغلی هغه کړی ورېندارې ویل ه څه خبره ده ورېندارې ویلي وایي لالا مې بل واده وکړه ورېندارې پړنګ په زړه شوي وایي الله دې مړ کړي خدای دې همدا اوس جنازه راولي خدای دې همدا اوس د موټر لاندې کړي نشې هغه کړی وایي جنازه را نه نه باسه دا د د د فال پورې دا د نپولین چې څومره رښتیا ویلي نه نپولین بوناپارت یو امپراتور و هغه ته یو کس راغی احوال یې ورولېږه چې نپولین ته ووایه چې زه یم او فال ګورم او پیشبینیانې کوم نپولین هغه خپلو عسکرو ته ووایه چې اعدام یې کوي هغه سړی د مخې اعدام کړی وی وروسته ته خلکو پوښتنه کړې ورته ویل چې دی دومره پالبین وی نو ده ولې به د خپل پال کې دا نه کتل که زه نپولین ته ورشم ما به اعدام وي برابر خانه اوس به ټوکه واورو نه دا مې تا پورې نه ویلې ټوکه وه همدا ټوکه وه که نه یو دیدار یو شینه چې زه خبر یم چې دا لیدونکي هم پوښي او ما ته هم پوښتنه پیدا شوې وایي تاسو د دویم مخلوق په اړه ریسرچ کوئ دا دویم مخلوق چې چې ایلینس ایلینس او که نه دا څو پوښتنې سره یو ځای شولې یوه پوښتنه دې هغه دا شکي وکړه ورځه خو به ټوکه ټکاله وه که نه دویم دې دغه شاعرۍ وکړل چې تاسو ویل چې تاسو په شاعرۍ کې په دې دغه یا نقد وکوئ یا ونه کوئ
زما دا د شاعرۍ مزاج دغسې نه دی بالکل چې هغې کې مونږ د چا مدح وکړو د چا حج وکړو د چا ستاینې وکړو د چا نقد او انتقاد دا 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 ټایپ کې شاعري نه ده بلکې زه خو په دې باندې باور لرم دغه یو ماهر نفسیات دی روانشناس دی کارل ګوستو یونګ د هغه نامه ده هغه وایي چې هر هغه څوک چې په هنر کې چې په شاعرۍ کې د یوې آزاد ارادې څښتن دی او یو موخه او هدف لري هغه سړی شاعر نه دی بلکې هغه څوک شاعر دی څوک چې هنر ته اجازت ورکوي چې ته د په وسیله خپل مرام او مقصد ته ورسیږي نو اټ مین د دې خبرې مطلب دا دی چې دی وایي چې په د شاعرۍ نه وسیله جوړول پکار نه چې ته هغه راواخلې او هغه وسیله کې بلکې ته باید شاعرۍ ته ته باید د لاشعور دغه ویړ جهان ته ته باید دغه خیالاتو ته خپل وجود وسیله کې او هغه پرېږدي چې هغه خپل اظهار وکړي نو دا مکل هم نه دي کړي البته یو رنګ زموږ ستاسو په شاعرۍ کې مغالب دی او هغه چې موږ کوم کړي دي نو هغه چې کومه انقلابي شاعري ده نو په هغه کې یو مهم اصل دی چې هنر باید پکې مجروح نشي نو د شاعرۍ دا اړخ شه دا شکه او دا خو ورزه تاسو ټوکې وکړي او دا خره پوښتنه دي چې ایلینز نه ایلینز خو د سده ما په ډېر محدود کار کړی دی ریسرچ خو ډېره اوږده مسله ده معامله ده کیسه ده محدود لیکچرونه هم پرې ورکړي دي محدود کیسې پرې شته دی نور خو ایلین ډېر طویل بحث دی د ډېرو قدیمو زمانو نه حتی که تاسو د مصر کې ایجپت کې تاسو په هغه غارونو کې وګورئ په هغه ځای کې ځینې داسې نقاشیانې شوي دي داسې کندنکاریانې شوي دي چې هغه څیرې د ننني ایلین سره ورته والی لري یا لکه یو نظریه او تیوري دا هم موجوده ده چې خپله دا اهرام مصر چې کوم دي وایي چې دا د انسانانو د وس نه بهر شیان دي حتی د نن زمانې د انسان د وس نه نو دا څنګه امکان لرل چې څلور څلور نیم زره کاله په پخوا زمانو کې داسې اهرامونه جوړ کړلی شي نو هغه خلکو ویل چې یاره دغه قدیمو مصریانو د ایلین سره د فضایي مخلوقاتو سره د دوی سره اړیکې لرلې نو بنا اندا یا هغې جوړ کړي دي یا د هغې په مرسته یا د هغې د افزارو د ټیکنالوژۍ نه په استفادې سره نو دا ډېر قدیمي بحث دی او د ډېرې قدیمې زمانې نه په دا باندې خبرې را روان دي خو دا بحث اکاډمیک او علمي کله شو هغه وخت کې چې کله په رنیسانس په دور کې په اټلي کې چې کوم شروع شو نو هلته یو کس و د ګلیلیو په نوم باندې هغه ټیلیسکوپ ایجاد کړ او په دې ټیلیسکوپ باندې به ډېر لرې سیارې او ستوریو دا شیان سره کتل کېدل دا 1409 کالو نو دا د ټیلیسکوپ د ایجاد نه وروسته دلته یو بله دنیا شوله او بیا همداسې دا په ترتیب سره مخکې تلل بیا ناسا اداره شوله او دغسې اوس په نړۍ کې د سپیس ایکس نه نیولې بلا ډېرې ادارې د ډېرو ډېرو ملکونو جوړ کړي دي حتی د درېمې نړۍ وګړي اوس په دا باندې بحثونه کوي چې دوی خپلې سیارې آسمانو هغه ته ولېږي سپوږمۍ او سیارو دغه ځایانو ته نو پوینټ دا دی چې په دغه کې بیا ډېر یو لوی نوم چې و هغه د سټیفن هاکینګ و سټیفن هاکینګ څو کلونه د مخه مړ شو نو هغه په دې اړه ګڼ تحقیقات کړي وو ګڼ ټیلیسکوپونه یې دا نو یو جهان دی او په دې باندې ما داسې دغه نه دی کړی چې هغې ته مونږ د تحقیق نوم ورکړو بس یو لکچر مې مونږ ته ورکړی دا مونږ ته د افتخار ځای دی چې په دې وطن کې مونږ داسې تکړه ځوانان او داسې پوهان لرو چې په دغو ډیرو مشکلو برخو کې چې اته د چا ورته پام نه دی په دې برخه کې کار کوي تاسو نه نړۍ مننه قربان شه برابر خان دیدار سے محترم پپای کی دیپ خاطر چې بیا وخت را غونډو او خبرونه خلاصي یو پختنه چې موږ زه ته ګرځي وای دیدار سے چې همیش ورندار لار کر بوزي و یا غمخ کی دار پسې شاته شاته روانې دا څنګه د خپل سړي توپ دی ک ډار دې سره کې بم کی سره درته ونه کړم چې دا جواب معلوم شي نه ولا متاسف انا ما وختي یو ذکر وکړو چې کور ډیر لري ده او دغه سکل نه دي شي چې موږ دواړه دی هغه زیاته تلی یو ځای کنه نو معمولا هغه زی هغه نسخر والا دل ترازی
او نور را سره ګرځو کله کله بازار کې ګرځو کله مارکیټ کې ګرځو قربان شه او هغه یو ټوکه د سیو چې دا د دې لپاره ګرځوم چې ته به می چې اول پیدا ولوزي نو نه زه په بام نه لوزوم خدای دې لکی خدای دې لکی ډیره ډیره مننه ژوندې خوشاله آرام اوسې درس او چې راتلم مراته وی ویلې نشته پروګرام لري چې بیا دې پکې د مینې خبرې کړي خیر دې نشته یو چکټه د ګوډی دا چې دا ډیره مننه قربان شه خدای په مانی و نه کې چې د خزي او د خاون مسله دې یاد کړه په خار کې روان وم چې او سړی همداسې په موټر سکل ناست دی او غنګه او غنګه روان دی چې داسې پام شه چې یو ماشوم کمبخت شاته ناست دی او همداسې ویده شوی دی پیغږ مې کړه وکاکا وکاکا ما له ودرېږه چې ماشوم دی خوب وړی دی نږدې دی چې وغورځېږي دا خو یې داسې غنګه وت زړی و چې بریک ونیسي چې دا شاته یې وکته یو ورې نارې کړې چې ناګوله مور دې څه شوه وا مور یې ولیدلې وای قوي که نه او چې دا وای خورم په سبا باندې د خوبه راجیک شوم بس چورمخکۍ رانه جوړوي چورمخکۍ ولې وروره ښه دی یو ښه شي سوچ کوي یو ښه فکر کوي چې یو ښه شخصیت رانه جوړکړهچورمخکۍ رانه جوړه کړه ولې بس تاسو هم د دې د بنیادم نه دې څه بدلېدلې د انسان نه دې څه بدلېدلې بس د بادې ورځې کومه تنګ دی تنګ دی چې ورکه چې مړ شي دا راشد مور شي دا کنه غیر د چورمخکۍ نه د بل شي نه ولاکه وبېږي دا راسې وایا تاسو دې ته پوړی ورکا برابر خانه هیوادوالو ډیره مننه ډیره مننه د دیدار صاحب محترم نشرا را خبرونه ته خبرونه خولې کړل په یو کار پیغام لري خپل هیوادوالو ته ولا پیغامونه او خبرې خو به دا ډېرې او ما ته ولا دا ځان ډېر بد م ښکاري چې یو سړی یو ځای کې کینی او د خلکو ته لا پکې پیغام او خبره بده ده خو دغومره دی چې دغه د افغانستان بحران دی یو بل ته لاس ورکول واقعیت چې ډېره مننه چې راغلې خپرونې ته هیوادوالو ډېره مننه دا ستاسو خپله خپرونه ده کنګینه همیشه ګورئ د لمر ټلویزیون ټولې خپرونې تعقیبوئ خو د دې په خاطر دا هغه خپرونه ده چې 15 ثانیې کوشش کوو ستاسو په شونډو لږه خندا لږه مسکا راوړو خپرونه خلاصه ده موږ د خدای په امان یو خو د خپرونې د پای تفصیلي پرچا له یاد وباسئ د خدای په امان الکه چنارګوله هغه بل ناروغ را خوشی کچ راشي ماما را دی رازه دادا رازه دغه دی ډاکټر پیروانی دلته کې تیاری چوکیدا وو پراشوت وسره دی خچ کله ولیدله بیا ځان په تباشوت کې کین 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 هم دلته کین کین دادا کین دا بیگ دی راکه ماته را نه بیگ راکه دا دې څه کیږي دا مې پلار دی سبا ښه تکلیف څه دا وروره بس روز انا هم دغه کله د پولی یک پیسې هغه نه ځان غورځه یا بل ورځ ارزان قیمت پولی نه ځان غورځه وو وای دا د نیویارک هغه دغه صورتو وي سین دی لاندې ځان غورځه نه دا اوس چې داسې کول داسې ولې کوي او دې ټول کور نه دا سامان چې څنګه وو د ټلویزیون نه نیولې د یخچال نه نیولې د قالین نه نیولې دا وایم چې څه دغه قیمتي شاله پټرول خرڅ کړل ډاکټر صاحب په دې خاطر چې خارج ته لاړ شي بس هغه کار نه شو هغه خو نه ورته هغه رانه غوښته ورته وایي د قبول اسلام رانه غوښ د خارج نوم خو ماخلا ولي چې زما فشار هم کته کیږي دا بایک ولې غاړه کې اچولای دا جوړور غول غول دې په مختش ناب تم زی دا ور سره ای چې او د سم کوي دا ور سره ای که دکان د چیرې سودا راوړي کچې ته میمانه دې بس دې څنګه پروتي کا وای دې کیس ما ټول اسناد دي ها هغه د بل برخ شد کنه ها چې هغه راشي کنه دا کلک نسی هغه ورېدلې چې وای مې د لوی کې خلکو د بل په برخ قانون تاړل ول ټول برخ بیلونه نه دا چې ولې د مونږ ته راکې نه کنه سر په سر جرمی را روانې د مونږ بسې وای په دې څه زما خارج ده چې زه دا فشار وګورم دا نه کینې فشار دی ګورې ترمینل ته زما تیاری ته او وخت دا وای بیا چې مونږ هغه دا ټاپن باندې لګېدلې تر اوسه ها فشارم ډیر ورډ دی زکه دا مې شه دسی کوي
ټول مغزه او فکر پاس روان دي. پس ورکو پولیس وخته کې مې پیدا کړ وای دا د دوبۍ وای دا د ترکیه پیټو پیټو کیس وې پیټو پیټو تکین دا د ماینه د خلاصه کې بیا به ها وو دا د سېوې کیس زما وګورې سېوې کیس خارج صحیح ده ډاکټر سے بتا اسو شوی د ما مری را وسته چې ته به جوړ کې او تخمل پرین په شړا شولې ور کوي والے په زخمونو ما کې دې ډولا و مزړه مې نه خو دې بیا شړې کنه ول ډاکټر سے خدای دې وکړه څوک به یمړ نه ګوره هر دفعه چې دا دې فالبور یادې هر دفعه چې ته پیټو یادې کنی زما بی خدمت مغزو نه دا خبر تلی با خونن تا سورا یاد اکڑا ای ورورا پا دی مرز تنا دستا پلار نا تنا دا خلق کی او تیدات نا این پا مایم تاثیر کڑای دا مام نا غسی او پیٹو آچے ولی و نتیجه ور نکڑا ما تینا لاس وینزلی و خوتا سو بیا را پیاد کو خدای دا پارا یہ چی شیخ بلی رکور خرس کری نی وی پیلوٹ ہوئے مادرے میں چوکی کی نی دریم ما سکی دادا نا دریم خدا چی بیا شاہتا خنیم ما تم دغه سه یو چا زنګ وو وای زر چې تیاره کې زایم درته نیولای دی ځان راو رسوا ما و نه شکرای چې په دې والو ځان واچو ما په هر صورت کور دی ویلې الو سامان مې د کور خرڅ ک ټول سامان یې کې دا وای هیڅ یې نه دی پاتې وای میدان ته راځي چې وای میدان ته راشم دا چې ځان تو ګر چې وای میدان ته خبره وتلې ده دا د هیڅ ډاکټر چې دې ته نقصه ورکړي ګټه نه کوي ځکه مونږ هم په دغه ناروغۍ ورشو دا